بسم الله الرحمن الرحیم نن به موږ ډیسکس کو ټریټمنت اف کانسره د لنګ کانسره د پپړو د کانسره علاج باندې ډیسکس کو چې هغه په کوم کوم طریقو باندې کیږي په په سهج کې کوم ټریټمنت په کار دی په سیکنډ سهج کې کوم په کار دی او په تړ کې کوم په کار دی نو مې ان زموږ ټاپک چنندې د کانسره د علاج دی چې د کانسره د پپړو د کانسره چې د پپړو کانسره چې څو سهج او په کوم سهج کې کم کم ملیشن ورکول په کار دي کیمو تھراپی کول په کار دي ټارګټ سل تھراپی په کار دا کو ایميون تھراپی په کار دا فسٹ اف ال مونږ وایو چېراد په پپلو د کانسره چې کم نه زمون سره سلور مین پوینټس دي چې په هغه طریقه باندې سلور پروسیجر دي چې په هغه پروسیجر باندې مونږ سکو د پپلو د کانسره علاج کو یو زمون سره د سرجرۍ د سرجري زمون سره د پروسیجر د چکم د پپلو یو لوب ته کینسر وشي اغه لوب من سکو ریموکو یا یو حصے ته د پپلې کینسر وشي د لنګز یو طرف ته کینسر وشي یا بل طرف ته کینسر وشي یا دغه په لوب کې کی کینسر وشو نه غري موکو دریم کې کم نه زمون سره د پپلو د کینسر علاج کې د نوغه ريډيیشن تراپی ده چې باګه کې څکېږي اغه د ريډيیشن په ضریابانه کم کانسر سل چې دي کم ټیومر چې دي اغه ټارګټ کوي او اغه سکهږي اغه ختمې دریم د ټورنا واخونه علاج کم ده د کانسر اغه موږ سره دا کیموټراپی کیموټراپی دا یو پروسیجر دی چې یو بیمار تمنګ سره کو یو ډریپی یو دوايي اغه ورته سوه کو اغه ورته انېکټ کوي دا غي باړي ته دا غي چې په کم ایریا کې کانسر سل وي نو اغه سکهږي اغه ختمې اغه د باډینه ریمو کې اؤټ کئ سره رم زمون سره د کینسر د ټورن اهم چکم نن صبا ایڈوانس ټریټمنټ کیدیږي مپګه کې منګه کو ټارګټ ټراپی او دارین علاوه زمون سره دی ایمیونو ټراپی دغه د زمون سره ایڈوانس ټریټمنټ دی نن صبا د ګرډ 4 کینسر د پر استعمالي ټارګټ ټراپی ان ایمیونو ټراپی دا ډیر ډیر خې رېزالت دی او ډیر خطرې غوانه چې کم دې بيمار رکور کېږي دسنه د کینسر نه وز اولنې موږ ډیسکس کو سرجیکل ټریټمنت چې سرجیکل ټریټمنت به موږ د بيمار سکو کو چرته په یو سنگل لوب کې سويشي کینسر سل یا ټیومر جوړ شي نو هغه سنگل لوب کې کم دې هغه موږ سکو هغه ریمو کو او هغه ته لیبرټ می وایو دا کم یوازي د پیپلو زمنګ سره دوه مې یو تمنګ رائټ لانګ وایو یو تمنګ لیفت لانګ وایو په دې کې زمو سره درې لوب دی او په دې کې زمو سره دوله لوب دی اوس لېټ سپوز کو ټیومر شرته په دې کې کی جوړ شي او په فرست سټیج کې یا په سیکنډ سټیج کې چې کم نه کانسره ډایګنوز شي زیات تر کانسره چې کم نه دا په سلورم سټیج کې ډایګنوز کې زیات تر کې سیدا سراجیم چې د لنګ کینسر چې کوم دی هغه په پーストه سیکون سٹیج کې ډایګنوس شي هغه مه سیو بيمارته چې کله پتا و لګي چې دا هغه سی کې دا هغه وزن لاس کېدل شروع شي دا پرسیستنٹ کاپی چيست پین وي او ته چيست رائډنس جوړا نو هغه ډیر لېټ ټایم کې ډایګنوس زیاتره په سلورم سٹیج کې ډایګنوس کیږي خو چرته په پーストه سیکون سٹیج کې ډایګنوس شي او په لنګ سکي په یو لوب کې سکه وي ټیومر شوی نو اغه ټیومر چې کوم دی دغه ایریا موږ د پیپړې نک سوکو اغه ټی کټ کو اغه ټی ریمو کو نو یو زمو سره دغه پروسیجر کې دویم چې کوم دی زمو سره کوچر ته دا سوي چې په دوه لوبکه ټیومري په لانګي لوب کې مې او په باندې لوب کې کوم چې کوم دی ټیومر شوي نو دا غیر د پارس پروسیجر کې کوچر ته سټیج پاستی دا په پیپړو کې نور خور شوي نه لکه دا لوب رائټ لوب چې کوم دی دای نه کور کړل او نور لمپلونه په کور کې نه غفتی نو موږ سره کو دغه دوانه لوب سکو د پپلو ریمو کو دغه سرجریکو دغه بضریابانه موږ سره کو د ټیومر علاج کو نو د ټیومر چې کم نه سرجیکل پروسیجر دایې کو چرته کې پ سټیج 1 یا سټیج 2 کې ډایګنوستی لان کانسره او هغه ټیومر په یو لوب کې ویناو هغه لوب موږ ریمو کو چرته په دوه لوب کې ویناو دوان لوب ریمو کو یا د پپړې په یو هیصه کې شویل کانسره د پپلې په یو پارت کې شیوه یا برانکیول کې شیوه نو هغه ایریا کې کم نه هغه څه کې هغه ریمو کې او دا غي په ذریعہ باندې شو ښه کارسينوما ختم شي دا غینې علاوه کې کم نه دویم پروسیجر زمنګ سره دی ريډيیشن تراپی ريډيیشن تراپی باندې موږ دا څه کو چیرې موږ به چې کم زمنګ په باډي کې یا د یو پیشنټ په باډي کې ټیومر وي داګه په پپلو کې ټیوم ور جوړ شي نو هغه ټارګټ کیو د رادییشن په ذریعہ باندې چې کم نه سکیږي هغه کینسر سل وګنی دا غي په رېزالت چې کم نه د بيمار غټو خیم ختم شي د سینې غا درد هم ختم شي هغه کم د وینې ولټي ولټیانه چې کوله هغه ختم شي نو دویم ځنګ سره رادییشن ترابي ده دریم چې کم نه کیموتراپی ده کیموتراپی دا هغه پروسیجر دی دا اول پروسیجر دی په خواني زماني چاغسته د باډینه کمپلیټلی کینسر نه ختمي د کیموټراپی صاحب کمبینیشن باندې سور کی یاو با ټارگیټډ تراپی کوي یا با ایمونوتراپی کوي نو دا بډېر ښه رېزالت پور کوي اس کمپیر تو د کیموټراپی کیموټراپی موږ دا چې کوم ځای را یو انجیکشن یا یو ډریپ یا غ بیمار ته ولګو او دا غ په ذریعہ باندې کې په کم ایریا کې څه شوی ټیومر جوړ شوی نو هغه ټیومر کم دي هغه ختميږي دا غن انا و چې کوم نه زمون سره مین چکم د ټریټمنت علاج دی چې نن صبا ډېر په اډوانس سٹیج کې چلیږي او ډېر په خه ریکوری تګهږي نو غوږ زمون سره ټارګټډ تراپی دی ټارګټډ تراپی کې موږ دا سکو چې هغه بیمار ډایګنوس شي دا خپل جین دی په هغه زمون سره ای جی آر ایف ته ایل کی دی ارو ایس ای دی ایچ ای آر 2 دی کی آر ای ایس ته NETR80 دے NTRK دے او NTRK2 دے دا دمصره سدي دا مارکر دی کو چرته یو بیمار تمنګ 바이رس یو کو دا مارکر پکې پازیټیو راشي نو دغه بیمار طبي امنګ سکو ټارگیټډ تراپی ورته کوو سوت کوو ټارگیټډ تراپی ورته کوو اوس د زیاتر چکینسر را دینو هغه اور ڈائیگناوس کیږي په سکی په سلورم سٹیج کې په ایڈوانس سٹیج کې ډائیگناوس کیږي ځکه چې بیمار ته د سلورم سٹیج کې کانسره ډائیگنوسیو نه پاه کې بیا ریڈی ایشن تراپی او سرجیکل پروسیجر چې کوم نه داس اهمیت لري بیا غا کار نه کیږي ځکه چې بیا غنه پر ریڈی ایشن باندې ټکیږي او نه پر سرجیکل پروسیجر باندې ټکیږي داهید پر کوم نه بیا موږ سره کو ٹارگیټډ تراپی ورکو یا ایمونو تراپی ورکو یا کیمو تراپی پلس څور کو ا ٹارگٹڈ تھراپی ورکو نو په مخکی زمانہ کې چې کم دی کینسر په سلورم سٹیج کې ډایگنوز شونې د بیمار په دا کانسپټ تو چیرې زماسره 80 90 اورې ټایم دی زمرمه ووس ټکم نه کوپ گریډ 4 کې کینسر ډایگنوز شي په سٹیج نمبر 4 کې چې کلر ډایگنوزي کینسر نو دا غه علاج ووس پوسيبل دی نن سبا دا غي علاج کیږي او ډېر په اسانه باندې پیشنټ زیات تر کېم دی ریکور کیږي په گریډ 4 کې کینسر چې د غېدې لپاره زموږ سره مونږ ټارګیټډ ټرافیک او ټارګیټډ ټرافیک مونږ ولتیرا په بای ام سي کې زموږ سره د مارکر کل پازېټیو راښینو اغه بیا مونږ سکو اغه لمنږ یو دوا یو ورکو یو ډرګز اغه تورکو دغه باډی ته دغه ټیومر دپاره چې کم دی مونږ دا س دوا یو ورکو چې هغه سکیږي اغه دوا یو اغه ایریا چې کم ټیومر په کم ځای کې موجوده اغه ټارګټ کوي او هغه سکیږي الته کې اغه ټیومر سل ختمې اوس په ټارګیټډ ټرافیک داسې کار کوي let's suppose that among saray tumor de no da tumor che kam me da disease among the body che immunity system de aga direct jagalan shikawle da da chemical release kai che da lymphocyte che kam di among the body da da se saki gi dakel kawle ni shi no mang bimar da da wo ko ki da medicine warta war ko che da de che kam signal remove ki kam signal da war kai kam chemical release kai چدغه د وژن دال ایمپوسایت باندې باندې اٹیک نشي کولای نو دا سیګنل بلاک کی دا ټارګیټډ تھراپی ول اډرګ چکم نه دا سو کی ته ټیومر نه چکم سیګنل دی دا سیګنل بلاک کی چې کله دا بلاک کی دا د مون ایمونټی سیستم چکم نه دا غوول کی او دا کینسر سل چکم نه دا ختم کیلو کی مړی کی نو په ټارګیټډ تھراپی کی سیمپل دغه کارمنکو چهرا دا ټیومر سل چکم دی دا داسې کیمیکل ریلیز کوي چې زمونږ د باډی ایمونټی سیستم دا نشکیل کولای نو هغه له موږ داسې ډرګ زور کو چې هغه ډرګ داسې کارو کې چې لاړ شي او دغه ټیومر نه چې کم سیګنل زی کم کیمیکل ریلیز کوي دغه کیمیکل دغه دغه ریلیز کول چې کم نه دغه سټاپ کی او جو کړ دغه سټاپ کی نو ایمونټي سیستم په خپل راول کې او دغه ټیومر سل خل کې دغه مړکی او دغه انګلب کی ختم کی نو دا موږ سره څه شه دي ټارګټډ تراپی اوس ګوري کیموټراپی چې کم نه نو زیات تر کې مونږ سکو مونږ کیموټراپی هم کوو اوس کیموټراپی څنګه کوي نو مونږ مخ کې ول څرا کیموټراپی چې کم دی دا یو پخوانی ټریټمنټ دی پخوانی علاج دی د لنګ کانسره چې څوک مونږ باړي دا د څوک چې یو انجیکټیبل پام کی یا د ډریپ پام کی چې کم دی باړي تا انزرډ کو اغه د سکر کوي چې دغه میډیسن لاړ شي او کم سیل ډیویژن چې کیږي اغه سیل ډیویژن سټاف کېو کل کیږي اغه کم ټیومر سیل شي اغه ټیومر سیل چې کم سیل ډیویژن کوي اغه سکیږي اغه ختم کی خو زیاتره ټکم نه مونږ ویل 14 نن سبا ډیر اډوانس ټریټمنټ راغلی د کینسر لپاره کې یو عادي کیموټراپی تا لان کینسر نش ختموله د کیموټراپی سره سره چې کم نه بس کو مونږ زیاتر نن سبا کې کم ټریټمنټ کیږي نو پاکي کیموټراپی، سایا ایمونوتراپی ور کوي، یا چې کم دی ته کیموټراپی سره ټارگیټډ ټراپی ور کوي. دا څو ډرګز ور کوي چې دا غه په ذریعہ باندې سوي شي. دا غه په ذریعہ باندې چې کم سل ډیویژن کیږي، کم کانسر سل چې کم ډیوایډ کیږي، اغاڅه کیږي دا کی غا غا ډیویژن ستاپ کوي واغه کېل کی. نو دا زمونږ سره د کانسر د لنګ د کانسر چې کی کم دی د سم پال ټریټمنټ دی پاکي موږ ویل چیرایو زمونږ سره سرجیکل پروسیجر دی. دریم زمংসرا ريډيشن د ريډيشن په ذریعہ باندې مونږا ټيومر ختمو دريم کې کم دي اغاز زمংসرا کیموټراپي دا د کیموټراپي د همرې سن په ذریعہ باندې مونږا ټيومر ختمو سولورم زمংসرا ټارګټډ تراپي دا چې دا سر ډرګز ورکو چې غلال شو دا غي غس کم سل نه چې کم سيجنل ريليس کیږي غا سټاپ کوي دا په ذریعہ باندې غا ټيومر ختم کو سولورم زمংসرا ایمونو تراپي دا وسو د لنګ کانسره چې کم دي زمংসرا په زیاتره په پاکستان کې چې کم کیسه زراځین نو پاګه کې دریم پیشنټ چې کم دی نو هغه ته پیډی ایل ای وایو پیډی ایل ای اور تکي پیډی ایل ای چې کم نه دایو ریسیپټر دی صحیح شو چې هغه سکیږي هغه د وژنې کینسر سل فارمیشن کوي پیډی ایل ای او پیډی ایل ای چې کم نه دا د لنګ کینسر چې کوم دی یا ایڈوانس سٹیج دی دا 25 پرسنټ سکیږي راځي نو مخکې ان شاء الله تعالی کو تاسو وغوښتل نو موږ به سپیسیفک ریډیو بیا په دغه باندې موږ وکړو په کیموټراپی باندې چې کیموټراپی کې کم کم ډرګز ورکو په کومه کومه طریقه باندې ورکو ټارگیټډ تراپی کې کم ډرګز ورکو په کومه طریقه ورکو ایمیونو تراپی کې کم ډرګز ورکو په کومه طریقه باندې ورکو نو کو تاسو خوښو ان شاء الله تعالی په نیکس لیکچر کې به بیا موږ دا ډیسکس وکړو